چې زموږ د اولاد په مخ ته علم دروازې بندي او د خرافاتو د خلاصې وي. زموږ د دین او وطن دشمنان ډېر خوښ دي چې امارت کې یو شمېر کسان ووایي چې عصري علوم هېڅ په کار نه دي، هېڅ ضروري نه دي. د توپ ټانک او راکټ علم څه کوي چې څه کوی سي؟ د خطر په وخت کې موږ ته راغږ کړي. که زمری در باندې راغی پیر وننګوه چې هغه یې له لرې د اوداسه په کوزه در وولي. د کمونیستانو او روسي تجاوز په ټول 14 کلنه دوره کې چې زموږ ځوانان به د روسانو پر ټانکونو ورځغستل، یو مبارک ونه ویل چې ځوانه ته مور خور او اولاد لرې، سنګر کې آرام کښېنه، زه دا ټانک په کوزړۍ در ولم. یو معنی له د لارې په کاشف لرې نه کوي. که نه زموږ 1.5 میلیون خلک به ولې شهیدان کېده او وطن به ولې کنډواله کېدی؟ د امریکا په 20 کاله اشغال کې د یوه استشهادي ځوان په عوض کې یو کوچنی پوسته هم په کوزړۍ چا ونه ویشتل. دا اوس د امارت د مشرانو پر سر د امریکا ډرون ګرځي. یو ډرون خو دې په کوزړۍ څوک وویني؟ د علم په لحاظ دغسې یوه تاریک او له جهله مالاماله فضا او ماحول زموږ دشمنان له خدایه غواړي او په حقیقت هغوی ته لوی خدمت دی. دا هغوی ډېر خوښ دي چې موږ دغسې ناپوه په خرافاتو کې ډوب، خوار، غریب، ذلیل او بل ته اړ و محتاج یو. زه د تصوف مخالف نه یم، بلکې د زهد و تقوا او عرفان سخت طرفدار یم. خو تصوف د عصري علومو ځای نسي نیولی. هر شی او موضوع خپل ځای لري. موږ د مسؤلو کسانو په حیث باید د هر شي ځای وپېژنو. دوستانو په خارج کې 80 کاله کېږي انګریزان او امریکایان تیل راباسي، خو تر اوسه عربان خپل تیل په خپله نسي رایستی. علم یې نه لري. تر نیمې پېړۍ ډېر د خلیج هېوادونه په زرو